آزاد میډیا یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. ترکیه افغان مهاجرو لپاره د خوښۍ خبر اعلان کړ. ترکیه په کابل کې د ویزو د ویش لړۍ بیرته پیلوي. د ترکیه بهرنیو چارو وزیر چاوش اوغلو وایي چې ډېر ژر به په کابل او بلخ ولایتونو کې د ترکیې د ویزو د ویش لړۍ بیرته پیل کړي. نوموړي یادې څرګندونې د طالبانو بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقي سره په ټلیفوني اړیکه کې کړي دي. د طالبانو بهرنیو چارو وزارت په خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې ترکیه به د راتلونکي مارچ میاشت کې په مزار شریف ښار کې خپله کونسلګري هم بیرته پرانیزي. د خبرپاڼې په حواله ښاغلي متقي له ترکیې څخه مننه وکړه چې افغانستان سره یې په تېره اونۍ کې د 250 ټنه خوراکي توکي مرسته کړې وه. په ورته مهال د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر ویلي چې په راتلونکي کې به له 500 تر 200 ټنو پورې نورې مرستې هم افغانستان ته ولېږي. په ورته مهال ترکیې رسنیو بیا لیکلي چې ښاغلي چاوش اوغلو په افغانستان کې د یو شمېر ښځینه فعالانو د ورکېدو په اړه خواشیني څرګنده کړې او ویل چې د نجونو زده کړه ډېره مهمه ده او په دې برخه کې په افغانستان کې پورته شوي مثبت ګامونه له نږدې څاري. دا لومړی ځل دی چې یو بهرنی هېواد د افغانستان تر سقوط وروسته د ویزو خدمات بیرته پیلوي. قدرمنو لیدونکو، تاسو یې په هکله څه نظر لرئ؟ نظریات راسره کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.